أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. سپارہ سورہ آل عمران آیات نمبر 45 پنج سلوی اختم رکو نے تفصیلی جواب دا او دری درش نکتے ذکر گئے عبدیت عیسیٰ علیہ السلام او پا عبدیت دا حضرت مریم چدا دوار دا اللہ بندگان دی خدایا نے دی دا اللہ نہ بسوال کے دا مخلوق نہ بنکے ذکر چی حضرت مریم اغیط ام دا حکم شوئے دے اقنوتی لی رب کی بس جو دی ورکائی مار رکھائی او دا حضرت مریم دا غیمون ام دا بیان کرے دے انکا انتا سمیع لالی قام قبیلہ وی چی اللہ تکوئے گی اس دیزن عروس تو واقعات مریم اید قالت الملائکہ کلچیوی پریشتے مراد فرشتے نا جبریل امین یا مریم اے مریم ان اللہ بیشک اللہ یبشیرو کی زیر در قیدا تا بی کلمت پا حکم سرا پا خبر سرا من هو دخبل طرفنا اسمه چنم داغا المسيح مسيح بي عيسى عيسى ابن مريم مسيح ومعنی دي مسيح دساح يسيحنا بمعنى دزمك لفاظ الدل او دا مسیح دا مطلب چی دیو پا دی دنیا کی گرزی خود دا مسیح دا دجال پبارکی مراغل دا حدیث کی راضی اللہم اینی اعوذ بکا من فتنت المسیح الدجال حل تم مسیح خود دل تم مسیح ادوارو کی فرق دا دجال تا مسیح زکوی چی مسیح فعیل وزن دے فمعنی دا مفعول دا آغا دا یوستر کی دا زیچی دے نو پا دے کی دا جور زینش دے گھٹولا یوتا پوڑا دا آخارا دے معنی دا دا استر کی دا زی آخارا کڑے شوے دے مسخ کڑے شوے دے مسیح فمعنی دا ممسوح او عیسیٰ علیہ السلام تا چی مسیح ہوئی نو فمعنی دا ماسیح کم بچے چی دا مور نبا نابینا پیدا شو او آغب ایراوستو عیسیٰ علیہ السلام لاب دعا اکڑا او پا مخب ولد سلاس راختو اللہ باغجون دغت مسیح پا ماننا ماسیح دے مسکون کے او دجال پا بارک جرازی نام ممسوخ دے مسحکڑے شوے اسمو جنم دا المسیح و مسیح بین یادا مسیح و تزکوی چدا دی جبریل علیہ السلام و مسح بانی اغا پیدا شوئے دے عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ تمہارا دا مبارک چی اللہ بکر برکتا چولے دے عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم زوید مریم یہ دا کنیت ہوئے ابن مریم زوید مریم قرآن کیا اللہ وحی سورہ احزاب کے پینزم آیت دے ادعوهم لآبائیم هو اقصد عند اللہ آواز چکوئے دے انسانانو تا
دا آواز به د پلان په نوم باندې کوي سړی دا وایي چې پلان کې بیا خدای نشوي لري د پلان کې بیا مون نوم مناله انا راوي عيسى عليه السلام ته سوي ابن مريم زوی د مريم زکه چې د عيسى عليه السلام پلان نو زکه ورته ابن مريم وي عيسى عيسى عليه السلام ابن مريم چې زوی د مريم وجيها عزت من وجيها مخورز په دنیا په دنیا کې دنیا مغوري زیدادا چې قتلنا الله وساتو والآخرة مغوري زې په آخرت کې شفاعت وکې د چا د پاره ګننګارانو د پاره سفارش په آخرت کې کوي و من المقربين او د نزدې کړي شو نوې الله تا و من المقربين او د نزدې کړي شو نوې جنت تا وَيُكَلِّمُ النَّاسَ بِخَبَرِ كَيْدَ خَلْقُ سَرَا فِي الْمَهْدِ بِكَشْرْوَالِ كِ وَكَالَا بِبُوخ وَالِدَ عُمَرِ كِ مَهَد آغَا زَيْتَ وَيْلِي كِيگِ چِدَ مَا شُمْ دَ بَارَا تَيَارِ شِوِي آمَا شُمْ بَكِي خُوب كَي آغَا آوَل دَ مُور دَ بَارَا سَدَ غَيْگَا مُور غَيْگَا كِي مَا شُمْ وَنْجَوَا دَمَنْ اُسْتَازُ آغَا بَوِي ویده باز مور غیگ چینا خواگای ماشو مور ده سنگو غرده ماشو موده او ده باز مور غیگ چینو آغا ده سیره که غنی ماشو جور ده غرده آخو چی غیگی غیگی بوری خبره ده نو آغا ده اول ده مور غیگ ده زمک دم محاد وی زکا چی ده ده آرام ده پارا پیدا شویده علم نجعل الارض محادا آیا منگ ده گرزول زمک فرش میهادت قابل د سکونت میهادن ذریعه د آرام زید آرام میهاد نو دل او گواری تم وی میهاد دی گواری تم وی زنگو تم وی ویوکلم الناس خبر بکی د خلق سرا فیلما دی بک شروالی کے او عیسیٰ علیہ السلام دا خبر کردی بک شروالی کے مور پا غیقه که دی رای وز نو خلقو چگه کردی یا مریم لقد جئت شيئا فريا اے مریم ډیر ناکار کار دیو کو بیا خلق قام قبیله یادی ما کان ابو کمرا اسوئن و ما کانت امک بغیا لار دیم بد سړی نه دی مور دیم بد خزن را داد چې چلو کو یا اختهارون اے خودارون تو خمن د سپا کا غنل کارن علیہ السلام تو خمن د سپا کا غنل چرور دیم پاک دے چارون نمو یا اختهارون ما کان ابو کمرا اسوین لار خودی بد سڑے امنا دے وما کانت امو کی بغیا مور دی ام بد گردارا نرات دار سدی فا اشارت الائی اغی اشارا اکڑا دی بچتا بی در فرزند پیدا او کنات تفل را در مهد گوید او کنات اغا اللہ دے چی دغا معشوم پغی کگی بوڑو پالی کی ام چغی ہوئی چی دغا اللہ زا پیدا کرے ما اللہ غزار فا اشارت الیہی دی اشار اکڑا دی بچتا ددن تفوسو گئی قالوا كيف نكلم من كان في الماضي سبيا سرنگ من خبر یو خدا غچا سرا كان في الماضي سبيا چی وی پوڑو کوالی کے بالکل معشوم نہ دا غسر من دا سنگ خبر یو کو دا پڑیر وڑو کے دے ډیر معشوم دے دا سر من خبر نشو کولے كيف نكلم من كان في المهدي صبيا سرنګ من خبر یو خدا غا چا سرا چا غډیر وړو کې دیو ما شوم نه واه د عیسی علیه السلام نظر هڅه وای قال انی عبد الله آتانی الكتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما كنت واو سوانی بالصلاه والزکات ما دمت حیا انی عبد الله زد الله بندما قال
إني عبد الله زخد الله بندما آتاني الكتاب راكب مات كتاب وجعلني نبيا أو زيد بخار نبي كرزولي مدى الله بعلم كوا كار إسرين وقلقار ومقاي جزم دا كاركم زخد عيسى عليه السلام باسكي زكوي ويكلم الناس خبر بكيد دخلق سرا في المهد بكشر والك في المهد باغغيقك في المهد باغزانقوك وكهلا بقوخ عمرك بمشر والك بقوخ عمر دادة دلدر شكار نبات شروع دي او عيسى السلام دا عمر راغلين زياد عمر ندي راغلين انا كا عيسى السلام باسمانونو كي او داغا عمر دسی دے داغا غجوت دس لے لکھ دے پرشتو خوراک نشتا دے اسکاک نشتا دے نت سخرینا نت سسکینا نت نفشاوت لرینا خوراک نشتا جامو دم زررت نشتا دے توبے دم زررت نشتا دے پیزار دم زررت نشتا دے سپت سپت دے پرشتو دے وامن سوالی حینو دے بدنے کارنائی ومن الصالحين ديبدا اغچانے چ اللہ اغزان تن دے کڑے ومن الصالحين ومن المقربين قالت وے دے زنانا آواز ماروا حضرت مریم وے انا يكون لي ولد سرنگے وچ زما دا پارا ولد بچے اللہ پدی مخ کے آیات بانی وکہ لب ابن جریر تیبری وے ابن جریر وے وی گورا بدے کے لوئے انقلاب تے اشارہ دا عیسیٰ علیہ السلام الہ نہ دے ویم تے خبر تے اشارہ دا چی دتری دیر شکانو پا عمر کی ببیارہ گزے کی دنیا تا اشارہ دے خبر تے کئی زکوے وکاہلا ومن الصالحین قالت وی حضرت مریم وازم عربا انا یکونو لی سرک کے دیش زماد فارا ولدن بچے ولم یمسسنی لاس ندے لگولے زما سرا بشرون اس یو انسان ندے را رسدلے ما دی انسان بن نکاح الا بالزنا نب نکاح سرا او نب خیلے سرا سن بچے کی بچے غمق کے چاسبا پاڑے سطرے قوارے قال اوے دے پرشتے کذالکے انتے کذالکے تب ہم دق شانتے اللہ واللہ یخلق و پیدا گئی ما اغز یشاو جیرا دیں اللہ تذکرہ بھی ہمارا دوئی بھی سوالی علیہ السلام دکٹی نچی اخو پیدا شو مور کم دا اپلار کم دے دا موسیٰ علیہ السلام دا امسا نچی کلمار جوڑی گی نو اپلار کم دے مور کم دا اللہ جی کے نکسی پہ ابراہیم علیہ السلام تا جید اسماعیل علیہ السلام پزے گڑ را گئے اپلار کم دے مور کم دے وا یہ تو موجزات ہوئی لیکن وہ کتے لوئے دا زور رہی ندا چھتے ہوئے چپلا رہا مور دی دوار ہے دا آدم علیہ السلام خود دوار نشتا دے دا حضرت ہوا یہ اشتا دے خمور نشتا دے پلا نشتا دے آدم خمور دا عیسیٰ علیہ السلام پورشتا دے خپلا نشتا دے دا پرشتو تو گورا نہیں پلا دے انہیں موش دے اللہ جسی پیدا اللہ پیدا کے بتا رنا نہیں پیدا ہے پور پلا نگوڑی قال فرشتے کذالک انت کذالک تب دقشان دے اللہ واللہ یخلق و پیدا کئی ما اغس یشاو چیرا دے اذا قضا امرن کر چیرا دو کی دے حکار فا انما خبر داد ورندا یقول ویلہو اغکارتا کن موجود شا فیکون اغ موجود شی دال اللہ دا ارادے نا تعبیل دے دیتر کیم زورت نہیں شکر اللہ ویشا کن موجود شاہ پیا کونا موجود شاہ چی مالدارا کہے ٹیم نالی چی غریب کہے ٹیم نالی چی وجنی ٹیم نالی چی دنیا دے جو اندر کہے اللہ نظام چی ختمائی دا مخلوق دا نظام ختمائی ٹیم نالی چی قائمائی ٹیم نالی اللہ نظام دے موسم بدلائی باران کو کی دا سی وقت پا کم راجی تا برا گورا واریس پر اتساس کیا ہوں دا واریس پر سیرس کرا بھی چھے کئی دس لئے او چھے نئے کئی گورا واریس لئے غوبن
تکین دن نه گرزار لویا بنا پراکی گیا دا سب سلی را جی چی نه دیتا ویلے کی قدرتو نمالی ستر قدر اللہ سب قدرتو نمالی اما تاسو وای کدا ټول مخلوق راغون شي او دا وای چې موږ تاسو په ودو هیڅ ودو دستم نشي جوړو کدا ټول مخلوق راغون شي چې موږ په اورت سي ودو کورناګا نه مولل دي کیږي نن کدا ځان ډیر مړو کې کیږي دا مو سمونه بد الله ولا تركبن طبقا طبق دیو حالت نبل حالت تاسو ګر اول وړو کې خاص وي بیا لګلو شي بیا ځوان شي بیا بوډا شي بیا پامسا ګرځي ژوند دی وته یا بل خبر راشي کنه بیا به دیوال انقلاب دی انقلاب کله په یو حالت کې کله په خوشحالي کله په خفګانی کله په تکلیفي کله په خی کله په غریبي کله په مالداري لتر کبن طبقنا طبق کله په تاسو سخت پریشانی راشي کله په تاسو سخت خوشحالي راشي لتر کبن طبقنا طبق دی یو حالت دی الله په حالت تاو کله په بیمار کله په جوړ دا باندې چې ټول عمر په یو شان نه طول مریو شاعت دی اذا قضا امرن کر چیرا دو کې دی یو کار فانما خبر داد بنن دا یقول وای اغ کار تا کن موجود شا په کن موجود قران کې پدریو صحیح په کې کن په کن استعمال یو د آدم علی صلوات و سلام مبارک چې آدم علی صلوات و سلام الله کن په کن جوړ کړی دی سورہ ال عمران دا سورہ ال عمران آیات نمبر 4 انما ترى عيسى یو باندې اور بیا خپل انما ترى عيسى بشک صفات عيسى عليه السلام عبدیت کې عند الله فرض الله کما ترى ادم په شان د ادم عليه السلام دی خلق او الله پیدا کړو ادم عليه السلام لرا من تراب اند قرنا ثم قال بیا له ادم عليه السلام تا کون شا انسان پیا کون انسان جوشو آدم علیہ السلام بارکی ویم دا عیسیٰ علیہ السلام بارکی لگا دا او در ایم دا قیامت بارکی سورہ یاسین آخری آیت دے اذا قضا امرا فا انما یقول لہو کن فیکون آخری آیت میں کلچ اللہ ارادہ ہو کدا قیامت ویب قیامت تشا نوابشی موجود بلشی ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل اس معجزات دا عيسى عليه السلام ذكر كي تفسير وحيني نكلي دي الله عيسى عليه السلام تلك الخود لي عيسى عليه السلام تلك الوطلق او مخيني آسماني كتابون وعلم ولا ورکڑه و دا شعيب عليه السلام تسلام تصريف وعلم ولا ورکڑه و عيسى عليه السلام چه بدا چاس ربا خس كاو ناو الى جواب كاو پیغمبر او حیرانه و وای هغه جواب نشي کوله بیا مقابل جواب نشي کوله قران زکه وای و يعلمه الكتاب خیب د کتاب فسر په دې زبانه ذکر کړی دی چې کمران د کتاب نو قران شي نو خیب د قران بعد نزول رستو درا کو زیدونا زمګه درا کو شنو الله بوله د قران علم ورکی زکه په خپل دا پیسہ لري شي کوله منسوخ دي هغه چې پیسہ لري نو هغه به د قران پیسہ لري بل پیسہ لري شي کوله سره دا غي نه چې عيسى عليه السلام والسلام نبی کان کې نبی نه ورته دي نبی دې خو پیسہ لري چې کینو هغه به د نبی صلی الله علیه وسلم په قانون باندې او دغه په دین باندې ول حکمت او خیبت تا تفصیل او بیان د کتاب مدارک وای خیب د دا بیان د حلال او د حرام چې دا شی حلال دی او دا حرام دی او تورات او را لګره الله تورات درا ول انجیل را لګره الله انجیل درا یا خیب خیب خود له او د تا علم د تورات ول انجیل او علم د انجیل و رسول نو دې ګرځول او رسول الی بنی اسرائیل بنی اسرائیل او دا بس صرف یو نبی اسلام دے چې نبی اسلام وای بوئس تو ال الناس کافا زد ټول خلق د پاره پیغام او مخکینی چې څومره انبیا او صرف د خپل قوم د پاره د مکه د پاره باندې چې عیسی علیه السلام نه د خپل قوم د پاره چې موسی علیه السلام نه د خپل قوم د پاره چې شعیب علیه السلام نه د خپل قوم د پاره او نبی
الله تسرا وای زه ټول خلقو د پاره قران هم وای عمر سناکا الا کافتا للناس کلو وای عمر سناکا الا رحمتا للعالمین ما د ټول خلقو د پاره لید دا پکې نشته چې د پاره د پاره نه نه ورسولا او لګل الله ويجعلوا رسولا یا ونجعلوا رسولا ګرځو مونږ عیسی علی السلام الرسول الى بني اسرائيل بني اسرائيل وتا اوس معجزات داري چې وای به اني به چې ګزو قد جئتكم ما رات کړي تاسو ته بي ايتين په معجزات سره آیا مفرد خدا جنس مراد دي او جنس معجزات سره من ربكم ده طرف طرف تاسو نه سدي اني اخلق لكم دا چې زما جوړوم تاسو د ایمان د پاره مینا کوي د خټینا کہای اتی تویرے بشان دمار غوان نے کہای اتی تویرے بشان دمار غوان نے لکی گی باغا مارغا لکی گی باغا جوڑ بشی جوڑو مستا سو دفارا مارغا مارغا بشان بجوڑو ما داغی نب مارغا جوڑ شی فسرین ذکر کردے دے چیدے خلق دا عیسیٰ علیہ السلام نے مطالبہ کروا تدا اللہ پیغمبر اغه وی او نو ته او چلو تا موږ خاپیرا کړو اروای کو ته خفا شو خاپیرا په تمام ځینو کې څه بدل غوته کړي کده ته یو بولې چې د شپې راو کې نو ځان د سبو سره حساب کړي کده ته یو بولې چې غاونه دي نو ځان د مخ کې مانګ سره او شکل د مخ کې مانګ ته هغه سره ځان حساب کړي کده ته یو بولې چې اړو دي نو ځان د نور حیوانات سره حساب کړي کدی ته وګوري چې خاپیرک داغه سر ناشنا غوړې قانون دی طریقې بدل را یو دا چې پدې کې وخه او اړو کې نو انسان سره ځان مشابهت دی وخه بګیننا غاخونه اړو کې نو وخه هم اړو کې دویم دا چې وزرې نشي والو سي څنګه نشي څه پاتې ژوند کې نو نه دی نور حیوانات به شان څنګه نشي دا قسم چې دا کوتري لکه څنګه چې دا نور د حیوانات چنچنی دي په شان وزن نشته دویم دا مفسرین لیکلي دي یلې دو کما یلې دو حیوان بچی راوړي خاپیره کا بچی راوړي اگې نه چې بچی راوړي او ولا تبیذ کما تبیذ الطیور و اذا مرغان بچنا گې نه او بچی راوړي بل و یکون له زرع و له لبن او د ده ده سکو پشان غلان زده و بی ورکه اون بچو نه بی ورکه اس قابی رک ده بود او بیا وی ویس حقو کما یس حقو الانسان دیسی خاندی لکه انسان که خاندی خابی رک وی دیسی خاندی لکه انسان که خاندی او بل ویحیزو کما تحیزو المرغا اونو بدی تاسو طول بوی ویحیزو کما تحیزو المرغا زنانا بیماری ولا مرازی او بل خروجه من طلوعه ومن غروب ساعته چنور اول سهار کې رڼا کیږي نو دې په سات دروځي او چنور ختم شي نو بیا هم په سات دروځي دا قانون او بل پدې کې دا قانون دې چې چچل ته غاخره خطرناک غاخره چچل کې یعز او دا تفسیر سمرقندی ذکر کړی چې قانون ډېر بدل مونږ ته ده نور مشان ته نه ده رزق دی وی چې موږ لا خابره کړو خدا د دې په دین کې جایز دی زمون په دین کې داسې حیوان جوړول دا منسوخ دی تفسیر مار ابن قران په دې ذکر کړی دا نه چې ماشوم دا خټو نه جوړې ځان نه دي او بیا ورته ګوري او ګور کیږي دا حیوان دا جایز نه دی چې دا خټو نه جوړې ځکه دا قیامت پر ورځ باندې کې بیا صاحب دا دا په دین کې جایز مو په دین کې جایز نه دي تفسیر بارو موهید نکلی دي چې دا نو چې دا خاپیرک دي دا هغه خاپیرک دي چې هغه جوړ کړو دا نه دي بلکې دا به صفات سي دعا بلوا او چې دا خلقو د نظر نه به غایب شي بیا به راځي چې چې شي نه به جوړ شي نه هغه څه دي بیا جوړ دا نه دي دا خاپیرک چې دا هغه خدا خدای عیسی علیه السلام معجزه د خلقو دي غوښتلې وا سوې انی اخلق لکم بیشک از و جوڑم لکم ستاسو دا ایمان دا پارا مینت پینی دا خطینا
كهاي أتيت ويلي بشان دمار غواني فأنفخو زب بوكي واما فيه بدغ الشكل كي فيكون كي غوا طويرا مارغ الوتن كي بإذن الله وحكم دا الله واني زما اختیار نشتره دا الله اختیار ده طول سر بإذن الله وي دا زنشم قوله دا الله اختیار ده ويم وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَا زب جوڑو ما علاج بكوما الْأَكْمَهَا دا مرزا درون يعني دا مور نچه پیدا شئو چرونی دا علاج بیر گرانی الْأَكْمَ وَالْأَبْرَسَ أَغَبْرَگِ وَالَا سوك برگی وی ابن عاشور وی وی دے توائی چه بده بدن بانده داغونه داغونه وی دے بیا علاج مشکل ہے نکی گی آغوی مرات والابرس برگی والا و احی الموت زباج ونده کو ممڑی بیزن اللہ بحکم دا اللہ دا یو سر بیزن اللہ ذکر کئی نور سر قیاس کئی طول مرات دی چی سو براغی وی زمان بڑا شوی دے خواسیت ندر کرے وی سکران کار خونا عيسى عليه الصلاه والسلام بلا سوء قم باذن الله باس الله وحكم ابو باس بل قل وسيت خبر العمر يا بيقول قاتل وخذ يا بس اندستي مش نانا جي بيت جنت بك سيدا كور تبر اتا نانا كسي بك نشتري وانبئكم زب خبر تاسو بما باغ زباني تاكلون جي تاسو خرين كم خوراك تاسو خخ يوم خرين زب تاسو امجداده وما تدخرون جتا سبكور کے باتے کوئے وما تدخرون جتا سخرہ کوئے کور کے گدائی پہ بیوتی کم پکورنو کے سڑے برا ہوا چھوڑو بھی جب ہوا لگا مادا شے پڑھ لیا ہے دادی پڑھ لیا دوم را دے وہ خوڑو دوم را دے پکور کے کے گاؤں دا بھئی سنگوے بیزن اللہ اللہ پکوکو دانے شکو لے وحی بور دو شکو دا سڑے چراوت نو دونا خورا کے پڑھن لے دونے بادے کرن لے کم شہد خواق دے کم شہد ندے خواق بس دا بے ڈاری کہا دے دا دے خواق دے دا ندے خواق دے تو موجزہ کوئی موجزہ دے تو چپا گئے کہ دا چاوہ سے بھی اختیار نہیں دا دا نبی بھی اختیار کیم نہیں بلکہ دا من جانے اللہ دا اللہ دا طرف نے اِنَّ فِي ذَلِكَ عَبِشَكَ بَدِي مَذْكُورِ كِي لَآيَةَ لَكُمْ نَقَدَسْتَ ہر نبی لچے اللہ کم معجزہ اور کے دا باغوہ کی مشہور ہے عیسیٰ علیہ السلام پر زمانہ کے دا ڈاکٹری ڈی رضیاتا ہو ہر سڑے ڈاکٹر ہو طبیب ہو لیکن اس بارہ کچھا کشپک ڈاکٹر ہے ہر سڑے ڈاکٹر ہے حالانکہ داڑے رہا خطرناک مسئلہ تھا نبی علیہ السلام فرمائے ہر طبیب ازامن ہو کم سڑے چے ڈاکٹری کے دے دا قوم سی موار دے اللہ ورہ دو زموال دا قیامت کورس اللہ برزن تپوس پہ او چنم ہوئی گیا او دا خلق و علاجونا کہ او خلق و لگورے ورکے قیامت کو دے اللہ تپوس خلق و سرے دیت سے تخلق رہے گولے انسان آن دیت سے حیوانات اسرم بد نشی کولے دا عیسیٰ علیہ السلام با زمانے کے دا ڈاکٹر رہے دا تبابت تا کسی وڑے رہے اللہ عیسیٰ علیہ السلام نے سے معجزات ورکے کہ خلق دے جراش اغون ہر سڑی پتر اخری بمار اللہ موسیٰ علیہ السلام نے دا سے معجزہ ورکڑا چیوہ با امسا وچی بے گزار اکڑا نو داغین افتی سے خامار جوڑ شو چی داغو آگا خامارانا سب اتیر رو آگا ٹول داغین آجش دا سوالی علیہ السلام پا وقت کی دپائی اڑی رکھوائی مار یو بے ویز ماہو خدو نا پائی کئی برویز ماہو خدو نا پائی کئی لیکن وہ سن ہوئی میخ پای کو باغی کی بستر گھومتے ہیں خودے ہوئے میں قدر دوئے ہیں اللہ تو صالح علیہ السلام با زمانہ کی دسی ہو ابھی آن خلق ہوئے صالح علیہ السلام دا چکتا نبی نمت یو گٹ خواہی مشہور گٹ دا دین دی منگلب لار با اوہ پیدا کی ستار رب ستاب ہوئے نا باتے بیر حضر اللہ والا پیدا اور نبی لچے اللہ کم معجزہ ورکڑے دا پاغا ہوا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدور کی بخلقوں کے شعر شاعری زیادہ ہو ہر سڑے شاعر اسم ہر سڑے شاعر دے گوٹی کیولو لیزہ شاعر دے نو ندد صدقہ بیئے نہ خبری نید دے نہ خبری جدے علمی عروض سے توئی دا جدا پند دے زمان پائی لمحے علمی عروض جدا پند دے دا با اگو رے جدا سونا با دا کم بحار دے بحولی سودی
شپاڑس دی کسو بہو دیدا پکی کمی ہو دے صحیح دے نہ دے صحیح او بس من گوئے اغلاڑا دے رہا ہے تو تن زی بات ہے او غٹ شاہر لوئی شاہر دے بات نہیں تاول مالی مالی تاخر مالی تو نبی رس ہاں اب یہ شاعران ہم بکرزان ہم قصی جوڑی کردی وہ حدیث کی رازی چاہ شعراء و تلامیز الرحمن دب سکنی دا خود اصلا حدیث نہ دے دا خود جاویری نہ دی دا با حدیث کرنے کے خود لزان ہم جوڑا ہاں اجدا خبر دے چھے خش آئر ہے و بد بد دے اجدا خبر دے خود دا بنا ہے چھے حدیث کی رازی چاہ تلامیز ہو اشعراء و تلامیز الرحمن واللہ واللہ وی شاعران دا اللہ شاگر دا خوانی اوکر خوانی اوکر څوب کې نه نو څوب نو کړو د خپلې ته شو دا پاره څوک چې ډاک ټاکور کوي دا د روح غذا ده د روح غذا قران ده د روح غذا ډاک ټاکور نه ده د ایمان نه بخلاص شي د روح غذا قران ده د روح غذا ډاک ټاکور نه ده ځکه د روح د پاره الله قران را لګي چې په دې باندې روح سي د نبی رسول الله په دور کې د شعر او شاعرۍ قصه زیاته وا الله نبی له داسې کتاب ور چې ټول شاعران دغه عاجز یو سورت دا وجنا ان اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شأنک والابتر زا اکثر وی هم شکر دی چې باغ او شاعران کوی دو حال یو شاعر چې راغی دسی و قتل ودا د الله کلام دی چتر دی مقابله کرام دا زویم که په دې زمانه کې وی دی شاعر وی زی مقابله کو نو غزان کار دی خو په اخر کې را جوړون وی واغو وی نه نه دا نشو کولی لوی لوی شاعران چې رالو هغه په خپل شعر په خانه کعبه پورې ځوړل کو لاندې دوه ته ولیکل یو که څوک د کنارې په دې باندې شعر ولیکل بیا بل بیا بل چې دا سورت نازل شو نبی اسلام صحابي ته دا ولیکا په خانه کعبه پورې پیوس کا کلکی کا لاندې دوه ته ولیکل دې مقابله او هغه ټول شاعران راغون شو هر یو یې چې دې مقابله کرانه دا ود نن نن نرستو با په خانه کعبه پورې شعر جوړول جوړندول بس بس بیا په خانه کعبه پورې شعر نه جوړول قران زکه دا قانون ذکر کوي جهاد نبی له الله معجزه ور کړی هغه نه خلق عاجز بیا د نبی رسول الله معجزه ډیره زیات دي ډیر زیات معجزات ان فی ذلک بیشک بدی مذکور کې لا یتلکم نقد عبرت استاو زفارا کچری یی تاسو مؤمنین یقین کو ان کے الله رحمت الله دې زموږ اتفاق وکړي حدیث الله دې زموږ ظلم حسد او غصب پر وکړي الله دې کوم باندې خپل رحمت صادر کړي الله دې زموږ دې ایمان حفاظت وکړي الله دې ټول مسلمانانو حفاظت وکړي د چا په زړه کې څه شری حاجتونه الله دې غو خطرونه پوره د چا په کورونو کې بيماريان الله شفای کامل او نصیب د چا په کورونو کې مشکلات دي الله مشکلات دي حل او سال الله چې سون مسلمانان دي حجونه کړې دي عمرې کړې دي الله دا حجونه عمرې په خپل دربار کې قبول کړو دا موږ ټول مسلمانانو د حج او عمرې بار بار توفیق وکړي سونه غریبانه دي الله دا حلال د عزت اسباب ولا پیدا څوک چې دین څه قسم خدمت کې په هر فن کې چې په هر ځای کې چې او په هر طریقې کې چې په هر شاوه کې چې الله دا غیب قدمونه مضبوط الله دې له دې کې استقامت نور ټول نصیب وصلی الله تعالی